د ماربل کیک ریسیپي خو مې درکړې وه، دلته به د ماربل کټلس ریسیپي در کومه او پشمني دپاره لا زبردستي او روجماتي کې لا زبردستي. لکه دا نه دی چې یو ټایم دپاره دي، مساله هم دومره اسانه جوړېږي، کمې خرچې کې جوړېږي، کم بجټ کې به تیاروئ او خوند به ترېنه واخلي. تاسو به عام الوګانو کټلس جوړ کړي، خو دا چې جوړ کړي نو تاسو به وایي چې واقعي د کټلس دې ته وایي. دلته به یو پیاز واخلو او شنه دنیا او مرچکې او نرۍ نرۍ به چاپ کړئ. مطلب ما خو چاپر کې والو، تاسو په لاس هم نرۍ نرۍ کټ کول چې ښه نرۍ نرۍ او کشین پیاز د سره یې پکې لازمي واچوئ. او بس بیا چې دی الوګان ما 4 یشدلې الوګان راغستې، تاسو 5 راغستی شي ځکه چې پیاز زیات دي، زه به لږ شانتې پیاز ترېنه پاتې کړم. دا به نری نری میده کړو، مطلب په کانټې هغه د چمچې والا کانټه سي په هغې باندې هم دا ډېر خسته کېږي او کني په لاس یې میده کوي تاسو لکه دانې، خو چې بټل کې ونه ټکوئ هغې نه بیا سم اوړه جوړ شي. او بس دې کې به یشدلې غوښه واچوو د چرګې، زیاته کمه دا تاسو باندې ده چې څونه پکې اچوئ. او پیاز چې دی او دڼیا او شنې مرچکې چې میده کړی عام یې پکې واچولو، لږ مې ترېنه پاتې هم کړو. او دې کې چې دی دا د اوږې پاوډر شو او کورکمان شو، لږ شانتې کورکمان به ډېر لږ اچوئ او ټکېدلې مرچکې خپل مرضۍ سره پکې زیات کم اچولی شي او ټکېدلې زیره او دڼیا دا هم پکې واچوئ او مالګه شوه دا پکې واچوئ او ښه ښکلی به یې مکس کوئ، مطلب وای غږئ د اوړو غونته کې. او ځنه خلک به وایي چې تا د لاسه دستانه نه ماچولی، نو تاسو یې نه خورئ، دا زما کار دی، دا زموږ د کور کار دی. په دې لاسونو باندې موږ اوړه اغږو او ښه شوق سره او ښه مزې سره روټۍ تاسو خورئ. دا ځنه راشي که نه لږ فیشني خلک چې به هغې وي دستانې ولې نه اچوي. موږ چې کومې کورنۍ ښځې یو زر کار کوو، کټلس خپلې مرضۍ سره غټ جوړوي، ورکوټې جوړوي، دا ستاسو مرضي ده که نه. ښکلې کټلس ترېنه جوړ کړئ او بس بیا ولا اګۍ به راواخلئ. دې کې ځنه خلک یشېدلې اګۍ هم اچوي، لکه چې څومره زیات شی نه اچوئ دومره مزه زیاتې، خو زه لږې کمې خرچې کې تاسو د شی نه ښیم. اوس وګورئ دلته ما 2 اګیو کې تور مرچکې او مالګه واچول او هغه مې پینټ کړو. پینټ مطلب ښه یې پینټ کړئ چې داسې شي لکه دا اوبه. نو بس بیا د اګۍ کې واخئ او بیا برېډ کرم کې وایي. برېډ کرم څه ته وایي؟ دا د ډبل روټۍ چورۍ. مونږ چې کوم برېډ راځي که نه هغه تاسو چاپر کې ووهئ، نور باندې وچ کړئ او بیا یې جوسر کې ووهئ، نو هغه برېډ کرم جوړ شي. او کني بازار نه هم تیار میلاویږي. رسونه جوسر ته واچوئ، هغه په جوسر ووهئ خو هلک خوږ برېډ کرم جوړ شي، هغه هم جوړ شي، هغه هم دغه شی که نه. نو دا هغه دی. بس دې سره یو خو دغه ماتېږي نه، که کټلس جوړوئ که غوښه سره کوئ او یو داسې کرسپي راشي که نه، د پاسه په یو لهر راغلی هغه مزه کوي. ښه دلته تاسو وکتو دا چې کوم ما سره که نه دا ما افطارۍ دپاره کو او نور ما تاسو ته په منځ کې وښیل 4 چې وو هغه ما پشمني دپاره کې، خو هغه صرف اګۍ کې وخئ. که روجو سره یې خورئ نو صرف اګۍ کې وخئ او سره یې کوئ، او که پشمني له یې جوړوئ نو صرف اګۍ کې به یې وخئ او سره کوئ به. دا خاص خبره ده. او که نه افطاري کې خورئ به طور د پیکوړو غونته کې به طور سنیک، نو بیا به یې خامخا برېډ کرم کې ووخئ چې په خوند یې پوه شئ. نو مزیداره غونته کې اسانه ریسیپي مې درکړه. چې خوښه شوې مې نو ما ته به کمنټس کې خپل علاقې نومونه ښایي چې تاسو کمې علاقې نه تاسو دا ویډیو ګورئ.